خدا سوقتي او تستعلم سري ودا سوقتي لك تيز لك تيز او دا ساورور دي تو كم زين راغلي ها جنجال پر راغلي ها کراچي کي وسيگي کراچي کي ودوا کراچي کراچي وسيگي ها فور فور نمبر او چت کړو 2014 کي 2014 کي وشت کړو 14 سال او دا کم زين وشت کړو جنجال گوٹ جنجال گوٹ نه وشت کړو نو سوې چې سې کړې دي اوسې معلومات دي چې څالو کال یو کم نه دي نه کې ملاقات نه شوه ملاقات نه شوه مو ډېر کوشش وکړې او اته پته یې بالکل نه لګي شرط ده پېښور جلسې ته راغلې تاسو پېښور جلسې ته راغلې سواد جلسې ته کوشش کول خو نه سواد ته نه راغلې اوس دلته راغلې اوس دلته راغلې سین نه کم کم زیات ته لې د دې معلومات لپاره معلومات پیدا